بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا کمپیوٹر ول دا طرف ناظم محمد ادریس او نن بمون دا اوٹوکیڈ 27 نمبر ٹیوٹوریل جوړو. په دې ٹیوٹوریل کې بمون ڈسکس کوو کراس سیکشن. راځو خپل کلاس طرف ته. کوچې ریزه په کیبورډ کې کم کی پریس کوم تاسو ته زو اونه وام په خلونو تاسو تل ته بدی باز کی شو کیږي. زدار کا شټ کی پریس کوم تاسو ته بدلتا شو کیږي. فار ایگزامپل زه د ماوس مډ کلیک کلیک کوم نو تاسو د لیکنې مډل کلیک زه سب پرس کوم تاسو ته بدلته شو کیږي. راځو کافی را لو سی او سپیس په کیبورډ کې پرس کو او دام سلیکټ کو دین یو کافی واغسته دلته را لو لاین ام را واغستو او دام پدی زګی کټ کو دلته اف 8 ورته پرس کو نسې کراس سیکشن جوړو ده دی. نو سره سیکشن دوی یو اے اے سیکشن او یو بی بی سیکشن. نو سیکشن اے جوړو ایڈ ورته آف کو دوباره دلته رالو ڈی ٹی یا سرکل رالو دې طریقو ڈی ٹی ڈائریکٹ ٹیکس او دلته کلک کو او دلته لیکو اے ساری انگل زیرو ور کو سپیس او دلته لیکو اے اے او اوکے کو او اسکیپ او دا مو کو ایم سپیس سلیکٹ ابجیکٹ رائٹ کلک سنتر تن مو کو سی او کافی دینه کافی لو دې پوینټ نه راوړو یو دلته مګو موږ د دې ځګي سیکشن جوړو. راځو رې کمانډ رالو آر اے وای رې سپیس رې بل دې نه راوړو کلیک رائټ کلیک دلته به یو لاین راوالو افسټ به ته والو 2 پیټ ساری 2 انچ مو واغس افسټ 2 پیټ ار ڈبل سپیس دا با ٹرم کو دا با ہم ٹرم کو بیا بتی اپ سیٹ والو 6 انچ بیا اپ سیٹ والو 11 فیٹ بیا اپ سیٹ والو 6 انچ بیا با ٹی ار سنگل سپیس پریس کو دا لائن با کلک کو بیا بل سپیس پریس کو دا با سلیٹ کو دا با انسرا ٹرم شی بیا ار اے وائی رے برا والو دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ اب ایکسٹینڈ کو ای ایکس ڈبل سپیس پر کی بورڈ کی سپریس کم ٹی آر ڈبل سپیس دا بم ٹرم کو اور دا بم ٹرم کو دا بم ٹرم کو اور دا بم ٹرم کو ٹاپ بیم مولا ورکو اب سر پتی زوالم ون پیٹ ون پیٹ ٹی آر ڈبل سپیس دا بم ٹرم کو دا بم ٹرم کو اور دا بم ٹرم کو دا بم ٹرم کو اور دا بم ٹرم کو دا به شو ٹی آر ڈبل سپیس پر آوالو دا زوم سره ڈی پی سی دا او دا زوم سره پرش تے ڈی پی سی با پخپل زگی پرش پا پخپل زگی کچر دا سو ڈی پی سی چار انچ کے والو غاڑے دام ٹرم کے او دام ٹرم کے دین اپ سیٹ والے چار انچ ٹی آر ڈبل سپیس دا پریس کے زوم سره ڈی پی سی چار انچ بیا مونگ رازو دیلا سرکل رالو سی سپیس کلک ڈی ڈایا ڈی سپیس پوائنٹ فائیو سپیس چار ستر سرکل راوا آر ای ریپریشن مو آر ای سپیس مو سلیکٹ ابجیکٹ دیز نم دا مو کو دلتا مو لگو ہم سپیس ہم پریس کو دیز نم مو کو دلتا مو لگو مو ون پوائنٹ فائیو مو 1.5 ایم آئی میرر سلیکٹ ابجیکٹ رائٹ کلک کلک رائٹ کلک اس ایم آئی میرر سلیکٹ ابجیکٹ رائٹ کلک ایم ٹو پی سپیس فرسٹ پوائنٹ اور سیکنڈ پوائنٹ کلک رائٹ کلک انٹر ایم آئی میرر سلیکٹ ابجیکٹ رائٹ کلک لمٹ لرا لو تل ملتا ہو جائے گا. راځو دل د زموږ سره وینډوم کټ شوی د لاندې نه افسټ ټخلو د دې پوینټ نه تم لاین راوا اوس د مو کو مو ال لاست ابجیکټ سمره 3 فیټ او بیا ته افسټ ټخلو سمره 4 فیټ د دې نه او بده کی ام ال یعنی ملټی لاین سټایل شو کو چې دل د زموږ سره وینډو شو شوی نه د زموږ سره وینډو شو شو بیا راځو دینه سرکل دا لو سی او کافی سلیکټ ابجیکټ په دې مډم کې خو دلته مو ورکو مو ال لاست ابجیکټ
pick point, dida murku 1.5 inch AR array, select object, right click kum yo fat dam click ko biara zu item la item am press ko da ma to specify the distance between item ela nor tam che yo sikh na double sikh tar me da pura change pas la war ko ma to 34 pak razi aur tam ma to 33 pakar de 33 space 33 sikhan pa dekhe aur age da right click amo ko aur enter amo razu gradient ta sorry hatch ta it space am pa keyboard ke press ko dam click ko antaralu other ta badikin concrete click ko okay am ko एट पिक पॉइंट हम प्रेस को देखिए मम कंक्रीट लगाओ डलता मम कंक्रीट देखिए देखिए और दा पाइल फाउंडेशन दे देखिए मम कंक्रीट लगाओ प्रीव्यू हम क्लिक को जो सारा कंक्रीट सही लगे इधर दे बेरा जो हैच रालू आओ क्लिक को दा हैच पैटर्न और ब्रेक क्लिक को ब्रेक हम क्लिक को ओके एट पिक पॉइंट क्लिक तहम क्लिक और दिल तहम क्लिक राइट क्लिक प्रीव्यू स्केल जूम सर दे कच ते स्केल बगट को दे लगो और को 9 अब प्रीव्यू को सर बदी की प्रीव्यू शो राइट क्लिक जूम सर सेक्शन तैयार शो द कंप्यूटर वाला तरफ ना जूम सर दा 2K27 नंबर ट्यूटोरियल पर नेक्स्ट ट्यूटोरियल के इंशाल्लाह मु बी सेक्शन जोड़ो